تازه د هیوادوالو لپاره د پرمختګ زیری. هیواد ته د ځینو ډاکټرانو پر راستنېدو خبرې اترې. سلام، ستړي مشئ، وخت مو بخیر. له هیواده بهر د متخصصینو استازو د اسلامی امارت د ریاست الوزرا له سیاسي مرستیال مولوي عبدالکبیر سره کتلی دي او د هیواد د روغتیایي وضعیت د څرنګوالي په تړاو یې ورسره خبرې کړې دي. د اسلامی امارت د ویان په وینا په دې کتنه کې د دې ټولنې استازو هیواد ته د راستنېدو لپاره د ځینو ډاکټرانو د لیوالتیا خبره کړې او د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال هم ډاډ ورکړی چې اسانتیاوې به ورته برابرې کړي. د اسلامی امارت ویان ذبیح الله مجاهد وایي هغوی دې له هیڅ هڅې دریغ ونه کړي او د افغانستان اسلامی امارت هم له هغوی ملاتړ کوي. هغوی هم ژمنه کړې چې په روغتیایي برخه کې خپل کارونه اغیزمن کوي او کار کوي. خو یو شمیر ډاکټران وایي چې په اوسني وضعیت کې د روغتیا په برخه کې د متخصصینو راتګ ډیر مهم دی. ډاکټر حبیب الرحمن لودین څرګندوي ځینې بنسټونه د ډاکټرانو د تعلیمي کچې د لوړوالي لپاره ډیره هڅه کوي. دغه بنسټونه باید د ظرفیت په لوړونه کې رول ولري او د دې سربیره باید طبي انسټیټیوټونه، طبي پوهنتونونه جوړ کړي چې زموږ طبي پرسنل زیات شي او سپینو سیمو ته واستول شي، روغتیایي خدمتونه په سمه توګه ارزه شي. بلخوا یو شمیر هیوادوال له چارواکو غواړي چې د هیواد په لرو پرتو سیمو کې د روغتیایي مرکزونه جوړ کړي. د کندهار اوسیدونکی عبدالباري وایي موږ ته دې یو کلینیک جوړ شي. کلی لوی دی، اوسني ډاکټران بسنه نه کوي او کلینیک باید جوړ شي. په بهر کې د ډاکټرانو ټولنه له 160 مسلکي او متخصصو ډاکټرانو جوړه ده چې ځینې یې له هیواده بهر هم فعالیت لري.